بسم الله الرحمن الرحیم. راځو غواړو دلته یو وینډو جوړ کړو. لین اخلو، لین کمانډ چې واسو میټ کې لین وو چیرته لین وو میټ کې لین چې وو افسیټ دیلو سلور فوټه هم اخوا او هم دی خوا منځنی خط ایریز کوو. اوس به افسیټ اخلو یو نیم فوټ داخل خوا دی خوا چیک اوس لین کمانډ اخلو دلته 2 فوټه به لین اخلو دی خوا 2 فوټه به لین اخلو او دې ځینه تر دې پورې لین اوس ایریس اخلو دا خطونه منځو اوس افسیټ اخلو نه اف انټر ریپیټ صحیح شو. اسکیپ وخی ایکس ټی ډبل انټر دلته टी आर डबल इंटर लेन अखलू लेन او बे लेन अखलू दरालू दलते एक दुखा उस लेन अखलू तेरे सोखू सेव हो मैच प्रॉपर्टी हो ये दीवार रंग वर्तो देखा तरजीज पर दिवाली ये मैच अखलू हाँ तो इधर रंग वर्को ये मैच अखलू और दबी तो चचा को खा ता शोला मंग सरा ये विंडो माइल विंडो